او اوس د محفل اختتام کوو. د اختتام یې کوو د هیبت خان هیبت صاحب نه چې هغه زموږ د محفل مشر صدر او ښایسته او ډېر د اعلی پایې شاعر ده. کلمونه یې ډېر د فکر نه او ډېر د پښتو نه ډېر د غیرت نه ډک وي. د هغه د دې شعر سره زه هغه ته خواست کوم: زه له چپو د دریاب هیچا را بهر نه کړمه، زه له چپو د دریاب هیچا را بهر نه کړمه، ګنې لیده مې په ساحل باندې لاسونه ډېر وو. نو د هغه د دې ښه شعر سره زه هغه راغواړم هیبت خان هیبت صاحب چې تاسو ته خپل خیالاتو اظهار وکړي، خپل کلمونه پېښ. هیبت خان هیبت صاحب. ډېره مننه. نحمده ونصلي علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه اول خو ټولو ملګرو ته سلام وایم او بیا په خصوصي توګه د دې کلي د خلکو د ملګرو د شاعرانو ادیبانو د زړه له تله شکریه ادا کوم چې هغو ما ته د دې ښکلي محفل د خواږه محفل د صدارت پګړۍ زما په سر کړه. زه یې ډېره مننه کوم، د زړه له تله یې شکریه ادا کوم. کلامونه خو ماشاءالله ما خو دورې دغه ښه نه وو، توقع نه وه چې په بوړه چې به زه داسې ښکلي خوندور کلامونه اورم او داسې معززو خلکو سره به مې ملاقات کېږي. بهرحال دا زما خوشقسمتي وه چې ما د داسې معتبرو او خوندورو او ښایسته کلامونو ادیبانو شاعرانو سره ملاقات وشو. بهرحال ما چې کوم په خپله په زړه کې رښتیا درته وایم چې کوم ما انتخاب یا ما کوم ویل غوښت هغه خو ما ورور ما نه سنبال کړه که نه. دا هم ډېر هوښیار ده، پته نشته چې زما په زړه پوه چې دی به وایي خو زه دې ووایم. بهرحال زه حسن صاحب یو څو شعرونه دي چې څه منجمد څه بې حرکته یو او کاڼي نه یو. سراج صاحب: څه منجمد څه بې حرکته یو او کاڼي نه یو، څه نابلده له الفته یو او کاڼي نه یو. ډېره مننه. څه منجمد څه بې حرکته یو او کاڼي نه یو، څه نابلده له الفته یو او کاڼي نه یو. نسیم صاحب شعر ده چې مونږ د یوسف په بیه یو عزیز وانخیستلو، مونږ د یوسف په بیه یو عزیز وانخیستلو، څومره بې قدره بې قیمته یو او کاڼي نه یو. ډېره مننه. ډېره مننه. مونږ د یوسف په بیه یو عزیز وانخیستلو، څومره بې قدره بې قیمته یو او کاڼي نه یو. او د نړۍ هر سترګور خوري په مونږ تندک همیشه، د نړۍ هر سترګور خوري په مونږ تندک همیشه، پراته په لار کې بې وکته یو او کاڼي نه یو. ډېره مننه. ډېره مننه. د نړۍ هر سترګور خوري په مونږ تندک همیشه، پراته په لار کې بې وکته یو او کاڼي نه یو. او مونږ د سرونو په ځای زړونه ماتوو په لهجو، مونږ د سرونو په ځای زړونه ماتوو په لهجو، ډک شوي دومره له نفرته یو او کاڼي نه یو. مونږ د سرونو په ځای زړونه ماتوو په لهجو، ډک شوي دومره له نفرته یو او کاڼي نه یو. یو څو شعرونه حسن صاحب نوره تاسو ټولو په اجازت چې د یو څو لمحو په شمېر مې حوصله ورکه شي، چې د یو څو لمحو په شمېر مې حوصله ورکه شي، زما سحر له ما پناه شي، زما شپه ورکه شي. چې د یو څو لمحو په شمېر مې حوصله ورکه شي، زما سحر له ما پناه شي، زما شپه ورکه شي. او ته خپل رخسار شیشه کې مه ګوره پې وترسېږه،
سراج صاحب ته خپل رخسار شیشه کې مه ګوره پې وترسېږه ستا په جیس چهرې کې خو جانان آینه ورکه شي ډېره مننه ته خپل رخسار شیشه کې مه ګوره پې وترسېږه ستا په چهرې کې خو جانان آینه ورکه شي او زه دا ګیله نه کړم له تا چې غم شریک مې نه شوې تماش صاحب زه دا ګیله نه کړم له تا چې غم شریک مې نه شوې هسې چې شپه شي د سړي خپله سایه ورکه شي ډېره مننه زه دا ګیله نه کړم له تا چې غم شریک مې نه شوې هسې چې شپه شي د سړي خپله سایه ورکه شي غزل مطلع ده نسیم صاحب چې تا که مې قدر د سپېڅلي محبتونه کړو تا که مې قدر د سپېڅلي محبتونه کړو خو ما د دې باوجود بیا له تا نفرتونه کړو تا که مې قدر د سپېڅلي محبتونه کړو خو ما د دې باوجود بیا له تا نفرتونه کړو او په ما الزام لګوي خلک چې په زور جاړم خو سراج صاحب په ما الزام لګوي خلک چې په زور جاړم خو ستا د ستمې په دروغو مزاحمتونه کړو ډېره مننه په ما الزام لګوي خلک چې په زور جاړم خو ستا د ستمې په دروغو مزاحمتونه کړو او ګلاب په خپله د ښایست غرور کړو پاڼې پاڼې حسن صاحب ګلاب په خپله د ښایست غرور کړو پاڼې پاڼې دغه دروغ دي چې مالي حفاظتونه کړو ډېره مننه دا ګلاب په خپله د ښایست غرور کړو پاڼې پاڼې دغه دروغ دي چې مالي حفاظتونه کړو او نسیم صاحب شعر ده چې ما د یو خان په خپو کې سر تر اوسه ښکته نه کړو ما د یو خان په خپو کې سر تر اوسه ښکته نه کړو منم غریب یم خو توهین مې د غربتونه کړو ډېره مننه ما د یو خان په خپو کې سر تر اوسه ښکته نه کړو منم غریب یم خو توهین مې د غربتونه کړو او زه د خپل مرګ الزام په تا څرنګې ولګوم زه د خپل مرګ الزام په تا څرنګې ولګوم ګرم یم په خپله چې ما هېڅ مزاحمتونه کړو زه د خپل مرګ الزام په تا څرنګې ولګوم ګرم یم په خپله چې ما هېڅ مزاحمتونه کړو او مقطع شعر محضرت سره چا ورته ویل چې اوس یې ولې کړې جړا په قبر چا ورته ویل چې اوس یې ولې کړې جړا په قبر تا خو په ژوند باندې هېڅ قدر د هیبتونه کړو ډېره مننه شکریه چا ورته ویل چې اوس یې ولې کړې جړا په قبر تا خو په ژوند باندې هېڅ قدر د هیبتونه کړو ډېره مننه ډېره شکریه تاسو ټولو یو ور بیا د زړه له تله شکریه او ډېره مننه یو څو شعرونه دي سراج صاحب چې زړه یې لوټ کړی دی دا لږ ځوانان ناست دي که نه مونږ خو اوس تماش صاحب غوندې مونږ هغه عمر نه ده که نه خو به هر حال څه به دا ځوانان راته ناست دي چې زړه یې لوټ کړی دی خو وایه ځیګر چېرته یوسم زړه یې لوټ کړی دی خو وایه ځیګر چېرته یوسم ستا د شکمارو سنجانانه نظر چېرته یوسم زړه یې لوټ کړی دی خو وایه ځیګر چېرته یوسم ستا د شکمارو سنجانانه نظر چېرته یوسم او په چپه خوله یې وګنډه چېرته بدنامه نه شو په چپه خوله یې وګنډه چېرته بدنامه نه شو دغه شلېدلی ګریوان داسې بهر چېرته یوسم ډېره مننه په چپه خوله یې وګنډه چېرته بدنامه نه شو دغه شلېدلی ګریوان داسې بهر چېرته یوسم او چې ستا د بام په تماشو د زړه تسکین نه کوم سراج صاحب چې ستا د بام په تماشو د زړه تسکین نه کوم بیا دغه خپل په غم ککړ مازدیګر چېرته یوسم ډېره مننه چې ستا د بام په تماشو د زړه تسکین نه کوم بیا دغه خپل په غم ککړ مازدیګر چېرته یوسم او تعظیم به ستا د پلونو زه لیونی څنګه وکړم تماش صاحب تعظیم به ستا د پلونو زه لیونی څنګه وکړم
خو وایه ته چې شونډې چېرته او سر چېرته یوسم تعظیم به ستا د پلونو زه لیونی څنګه وکړم خو وایه ته چې شونډې چېرته او سر چېرته یوسم غزل مطلع ده چې پردی دې هم نه کړم جانانه خپل دې هم نه کړمه پردی دې هم نه کړم جانانه خپل دې هم نه کړمه له زړه دې هم نه کړم جدا خو مل دې هم نه کړمه پردی دې هم نه کړم جانانه خپل دې هم نه کړمه له زړه دې هم نه کړم جدا خو مل دې هم نه کړمه او د سرې هور دې رانه جوړ کړو د خندا په پوکو د سرې هور دې رانه جوړ کړو د خندا په پوکو لوګی لوګی دې کړمه لاړې بل دې هم نه کړمه ډېره مننه د سرې هور دې رانه جوړ کړو د خندا په پوکو لوګی لوګی دې کړمه لاړې بل دې هم نه کړمه او نه د چا نه د رقیب سترګو کې شوم نه چا د تورو زلفو نسیم صاحب نه د رقیب سترګو کې شوم نه چا د تورو زلفو از غیه دې هم نه کړم قسمته ګل دې هم نه کړمه نه د رقیب سترګو کې شوم نه چا د تورو زلفو از غیه دې هم نه کړم قسمته ګل دې هم نه کړمه او په دار دې خپل د نازولي ضد جوټې راکړې خو په دار دې خپل د نازولي ضد جوټې راکړې خو ستور دې هم راپورې نه کړو غل دې هم نه کړمه ډېره مننه په دار دې خپل د نازولي ضد جوټې راکړې خو ستور دې هم راپورې نه کړو غل دې هم نه کړمه او نه چا راتو کړم پستانه نه چا کړم تیر دستونی نه چا راتو کړم پستانه نه چا کړم تیر دستونی زهر دې هم نه کړمه زه غزل دې هم نه کړمه او نه د چا سترګې شوې راډکې نه چا راتو کړم پستانه نه چا کړم تیر دستونی زهر دې هم نه کړمه زه حاصل دې هم نه کړمه او نه د چا سترګې شوې راډکې نه مسکی شولو څوک نه د چا سترګې شوې راډکې نه مسکی شولو څوک ساند دې هم نه کړمه خوږ غزل دې هم نه کړمه او ما له هغې کوڅې ته زړه کېږي هغسې ورځم ما له هغې کوڅې ته زړه کېږي هغسې ورځم حیا دې هم رانه کړه خدایه شل دې هم نه کړمه ډېره مننه ډېره مننه ما له هغې کوڅې ته زړه کېږي هغسې ورځم حیا دې هم رانه کړه خدایه شل دې هم نه کړمه او مکتې شعر ده چې ستا له وفا به یریدم ستم ته نه ټیټېدم ستا له وفا به یریدم ستم ته نه ټیټېدم هیبت دې هم نه کړم هیبت بدل دې هم نه کړمه ډېره مننه یو جهان مننه ډېره شکریه ډېره مهرباني ډېره مهرباني